الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وبعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر. محترم ورونو سامعینو، دغه ترجمه چې کوم تاسو ته روانه ده دلته تاسو ته تقدیمیږي. د دې تفسیرونه په دې کې استفاده شوې ده: صفوة تفاسیر، تفسیر المنیر، تفسیر مظهری، تفسیر النسفی یا مدارک تفسیر ورته وایي، تنویر المقباس، تفسیر جلالین او تفسیر کابلینه. دو تفاسیرونه په دغه ترجمه کې استفاده شوې ده. دا ترجمه باعث دا و چې یو خو د رسول اکرم صلی الله علیه وسلم دغه مبارکه فرموده ده چې بلغوا عني ولو آیه، تاسو زمانہ ورسوي اگر که یو آیت هم به خلکو ته ورسوي. د دې باعث دا حدیث شریف او بل باعث یې دا و چې د دې ترجمه د پاره چې ما کوم اقدام وکړو د ځنو طلبه کرامو، محسبینو او مسلمانو متدینو سپینګیرو دا په ما باندې یو اصرار او یو تقاضا و. سره د دې چې ما مشکلات او عوایق ډېر زیات وو، نو بنا په همدغه باندې د دې ډېر اصرار چې د موږ ته ډېر ګران وو او د دې سره چې لوړ احساس وو، بنا د دې د احساس د ته دغه جواب ورکول په خاطر باندې چې د وختنه ته ما اجابت ویلې وي، نو ما د کار ته اقدام وکړ. دا کار د الله په توفیق سره او د رمضان د مبارکې میاشتې د برکته په 10 ورځو کې دا کار هر ورځ موږ یو جز تمامولو. دا د رمضان د مبارکې میاشتې د برکته دا کار تمام شو. کچیرته په دغه تفسیر کې دغه ترجمه کې چې موږ کوم تفاسیرونه استفاده کړی ده، نو کچیرته داسې وی چې د کوم مفسر په قول کې موږ خطا شوی وو، د ټول ورونو زموږ تقاضا ده چې موږ خپل خطايي ته متوجه کړو، ځکه دا زموږ ټولو مشترک کار دی. انسان د خطا او نسیان نه په امن نه دی، خامخا سره د خطايي سره مخامخ کیږي. نو بیا هم کوم قرا یا کوم علما چې اروي زموږ تقاضا ده چې د تقریص په شکل سره هم وروي. یعنی دا معنا ده چې چیرته بعضی داسې تفاسیر و زموږ سره چې الته زوار او زیر پکې نه معلومېدل د آیاتونو د قرا او کرامو زموږ تقاضا ده چې چیرته کوم زوار یا زیر تغیر شوی وي یا په پیغه کې مختره راهنمایي وکړه او د علماء کرامو نه، د مفسرینو نه، د مترجمینو نه د قران زموږ دا تقاضا ده چې د زموږ سره د همکارۍ او د دې لپاره چې موږ د قران اعظم شان معنا په صحیح طریقه سره د معتمد تفاسیر نه خلکو ته ورسو، دوی په دې حق لازم موږ سره د همکارۍ وکړي چې د تقریص په طریقه دوی واروي، څو پرې چې الله سبحانه و تعالی دې ثواب کې دوی هم شریک کړي. نو د الله سبحانه و تعالی نه موږ دا سوال کوو د خدای پاک نه چې زموږ خطاوي خدای پاک وبخښي چې په دې حق لازم نه خطا شوی وي، او د الله سبحانه و تعالی د خپل خالص دا عمل زموږ د الله د رضا لپاره خدای پاک وګرځوي. کوم ورونو چې د دغه ترجمه د نشر په حق له زموږ سره کومه همکاري کړې دي، د الله سبحانه و تعالی نه دومره اجرونه ورته غواړو څومره چې اسمان او مځکه پیدا کیږي. نو الله سبحانه و تعالی د دنیا او د آخرت مشکلات حل کا. د قران کریم دغه تفسیر او ترجمه د جید عالم او استاد مولوی عبدالبصیر بصیرت لخوا په 1409 هجری شمسی کال چې د 1441 قمری کال سره سمون لري، د رمضان مبارک میاشتې په لومړۍ نیټه سره پیل او د رمضان مبارک میاشتې په 10 شپه سره پای وموند.